رحمان باباوی په دوران می حس رنگ دلبر پیدا شو گویا بل دنور د پاسنور پیدا شو زما پجون باندې زما یو داسي دلبر یو داسي یار مال الله راکو چې لکه سرنګي دنور د پاس یو بل نور راوخي جي تصلي پاک صلى الله عليه وسلم ته اشاره ده نو دا نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبی صلی الله علیه وسلم د رحمان بابا په زمانه کې پیدا شو نه نه د چا چې وسر مین رحمان بابا وسر مین پیدا شو د خپل میني خبره کوي چې زما کله د رسول پاک صلی الله علیه وسلم وسر مین پیدا شو ام زرد وداس شو زما د زړه د مانې چې مې تیری دي او کم ګټو نه داسې رناش ویل کسرنګي چې یو نورني نور د پاس یو بل نور عمر او خې دي داسې زما روح چې ده اغه منور شو هغه برهنا وکړه ارغهسته شو یا طالب زمانه یا بخ زما د چا حس رنگ شیرین بشر پیدا شو او رحمان بابا چې یا خو دا د زمانه قسمت او یا طالب منغو وایو قسمت تولې شي خو منغو وایي سوت ته د زمانه په ما باندې و سوت ده پرځونه چورته و کنه یا طالب د زمانه یا بخ زما ده یا خداد زمانه یعنی د الله سبحانه و تعالی د طرف نام ما باندې یو پرزونه ده چې زما مينې دروسی پاک صلی الله علیه وسلم سره پیدا کړم یا زما بخته زوال تعالی بختور پیدا کړم زما بخ په کلي زواله تاسو وجه باندې خه کار شوه ما زما مينې د خپل حبيب سره پیدا کړم چې د هسرنګ شیرین بشر پیدا شو چې زما په جون کې زما د مینه کول د لپاره الله سبحانه و تعالی دومره خوغ انسان پیدا کو شیرین بشر ستوې خوغ انسان تا په خوغ انسان څوک ته رسول پاک صلی الله علیه و سلم د کچې دغه مینه د بی غرضه ده هغه چې تاسو رامینه کوي استخیر پاده نو تا نه صحینه بلکې مخلوق لای سوال کړی دی چې قصیده وروګ یوسف زيره پهو کو د يعقوب دسترګو بیا نظر پیدا شو رحمان بابا په لټون کېو د دنیا سورکشي او د خپل محبوب رکښوي حقيقت کې د هر انسان نه خپل محبوب رکښوي ده د خپل منزل رکښوي ده هره ورکښوي ده کنه نو بس سنت د يعقوب عليه السلام نه يوسف عليه السلام رکښوي يوسف عليه السلام ثم هو خيستو وقلهم او بيغنات رکشو نو چې کله قصید راغه او یعقوب علی السلام داغه په غم کې داغه په جدایي کې دمر جړلې و چې د سترګو نظر ختم شي او چې کله په قاصد راغی یوسف علی السلام هغه خلق راولې ګرونه راولېګل ورتوي چې کله یوسف علی السلام بادشاه وکړه وزیر اعظم شو د مصر او دارونو ول لاړل نو د خپلونو په جندل او د لرونو نه په جندو خیر په دویم زړیو ته بیا ځانو خو نو هغه ورته وی چې یوسف علیه السلام خپل تر تاسو کوچی یعقوب علیه السلام څنګه نه ورته وی چې تاسو دای پیغام کې اورونځوي یوسف علیه السلام پس خلکو له غو خپل کمیسول ورکو چې دا وته چې پستر غراکږي او راځي تاسو مصر ته تا راځي نو تاسو دغه خبره یعقوب علیه السلام اوریدله در ډیر خوشاله نه داغه دا دا پستر دا دا وکي داغه پدند پستر وکي رنای رالا بنای رالا نو رحمان <سؤال> بابا وای چې زوم داسې زم ما مسرمدغه سې دی چې زه خو ورون اومه د خپل محبوب <متحدث> پسه اون چې اومه چېر ما تب کلمې لويږي چې کله قصیده ما ته خبر راوړو چې رسول پاک صلی الله <سؤال> علیه و سلم <سؤال> سرهم منا کولې شي او آغا تا قبلې د یماين په حیثیت باندې نو بس زم ما د رونز رچو نما دا لرندستر کی چوي ما چې کوم سفر پدندوستر کوو اي کي رنا يراله هغه رنا وکړه له ای کي نظر راغې بیا عشق دې دا کو یو فساد دنه په یو کم په جهان کې دا شور شر پیدا شو رحمان بابا حیران ده او وایي چې را دا عشق دې کو فساد ده زپدې خبره نه کوې ګما چې پدې دنیا کې شور او شر پیدا شو اشخت دې نه دې بخا مخر او یشور کی وی دې باندې خپل نفس او شیطان سره په شر کې په جنگ کې نو رحمان بابا دغه خبره ته اشاره کوي چې راز د خپل نفس شیطان او د دنیاوی تقاضو سره چې ما کم jihad شروع کړي ده کنه د نفس سره چې کم jihad ده نو د د عشق په وجه مې شروع کړي کنه سبلس دې نو مرصیدایتي دهم عیشق ده یعنی د رسول پاک صلی الله علیه و سلم د اطاعت جذبدا دغه د اتباع اغا خوشالي ده اغا ثمرات دی برکت ته چیزه د ما په شان انسان هم د نفس سره په جنگش نو عشق ده که یو فساد د نپوېګم په جهان کې داشور شر پیدا شون چې کله انسان د نفس سره په جنگي د شیطان سره په جنگي زمانی د تقاضو سره په جنگي نو خامہ خاص شور بومي او شر بومي ندا د سپوژه د د سپه برکته او پدې کې الله تعالی بري ورکه عاشق لا نو دا د عشق له برکته درغه نخل د عشق نه وي زرغون شوي چې لخه خې د غم سمر پیدا شو بیا مين چې دا د نومران سان کان له تیهار ټرو پروبوي وږي دا وليار سره پاللانه مې کما بیگه یو ملګری ته خبر او کړ چې د الله سره مينه کوي یاد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, وسلم مینا کوي تاسو په څه شي 700 درجه بسوم اوچت شي درجه په دومر شي چې اعلی اندازه په تمام انسانانو کې بدټون نه لوړه درجه د الله پنه یستاوی زکه چې دا تمام انسانان چې دی کوم مذاهبی دی او سکولر دی کوم مسلمانان دی او کافران دی دا کوم نه دی او خو دې دا کولوي دی او وړ دی یوتنم ده الله سلام مین نشته یوتنم ده الله د الله در رسول صلی الله علیه وسلم د منی په چلنه پویږي د احر چا د خپل نفس تخپل شیطان او د خپل ځان سره مینا ده او د خپل نفس شیطان او د خپل ځان په عبادت کې بس لګیالې په دې کې ده مال سره مینا ده د عزت او شوهر سره مینا ده ځان سره مینا ده ټول د بوتان دی نو چ څوک یعنی د ټولې د نړۍ مثال په توګه وئ ايرب انسانان دی په دې وئ ايرب انسانانو کې یو تن لکې الله ماشا الله تا ته بخار نه شي چې د الله سره مين کې نو چې وس په دې کې یو تن د الله د الله رسول صلى الله عليه وسلم سره مين وکی نو د هر په ټول کې ځانګړی شو, شو کن شو ټول نه اعلی شو کن شو ځکه د عشق درجه اوچتې ٹھیک هې مينه څوک نه کې نو دریغه نخل د عشق نه وځي درغون شوي زکه ولې دا مینه څوک نه کوي زکه مینه ګران کار دی دا انسان نه جوړای دا انسان د سپری دی نه رحمان بابا ایم نه چړکړې دی وای چې دريغه نخل د عشق نه وځي درغون شوي چې دا نخل ټیکم د کجورونی ته وای چې دا د مینه دا ولنه دا ډو پیدا نه وي چله خاخه د غم سفر پیدا است چله خاخه د غم سمر پیدا شو خجوره چیده د دې خاخونه سل کای یا هرونه چیده د میوې نه دغه خاخونه کې میوي نو مینا چیده یا عشق چې دې دارم یوونه دا د دې میوې سده د خپل ماينلس ورکای غم ورکای لکه څنګه چې کجورا خپل د باغ مالک لکجوري خوږی خوږی ور کوي د امونو باغ امونو خوږی خوږی ور کوي د شلتانانو باغ شلتانانو خوږی خوږی ور کوي انګور ور کوي کیسه مقسم می ور کوي نو د مينې باغ او د مينې د باغ ونی چی دی اغا مېن لا غم ور کوي نو زکه هر سړی مینا نشکوله ملائک د عشق غم څخه خبر دی خو هم مال را داسخ سفر پیدا شو اوس زمون په مخابله کې فرشته هم دی اغا الله تعالی د مينې لپاره دې پیدا کړې د عبادت لپاره پیدا شوې دي ورې درې مخلوق دي پرستی دي ملائکه جنات دي شیطانان جوړته وي او انسانان دي موږ شو یو پرستی الله سبحانه و تعالی د عبادت لپاره پیدا کړل چې الله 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 چې هغه المعبود ده نو داسې مخلوق پکار دي چې هر وخت هغه عبادت کوي الله یو صفته القهار شیطانان پیدا کړی دي هر وخت داسه حرکت کوي چې د الله سبحانه و تعالی نزليږي الله میندې د مين نه ډکته نو پرې د نړۍ مخلوقاتو کې سګنو الله انسان پیدا کو او الله سبحانه و تعالی د انسان سره مين وکړه د خپل محبوب پیدا کو نو ملائک هم د مينې د هیڅ خبر نه دي د زور خبر نه دي او جنات هم نه دي خبر د مینی لکټین انسان پیدا کړی الله د خپل مینه لپاره نو مونږ څه چل کوو انسان خو یا د شیطان کار کوي یا د فرشتو کار کوي د عبادتونه کوي یا د ویرانی کوي نو عبادت د د فرشتو کار ده کوم مونږ یې کوو هم مونږ د خپل رسومات ته عبادت وایو نو دا ذاتي شوه دا صحیح شوه دا بالکل را شو په دې کومو یې دلګ د سورته یې پرامبره السلام مونږ ته hội دی یا چرته دا د داسې سجونه دي چې د نور انسانانو پهوليدي خو زموږه بد او کوونو چې دا محمد تنبيلا سلام پهوليدي زموږ د عبادت درسته کو دا درسته همینه د زما ډیوټي نه دغه ډیوټي د فرشتو ده زما ډیوټي صدا د انسان ډیوټي الله سره مینا کوي او د الله د پرمبارانو سره د نیکانو سره اوس ملایک د عشق لغما خبر دي فرشتي د عشق لغما د عشق د و رئیس خبر ندی خو هم دا د صح سفر پیدا شو رحمان بابا انسان ځانو پی جنې چې رزه د الله د مين لپاره پیدا کړم نو وای دا صح سفر د مين چې د زما د لپاره پیدا شو دي زب په با لاره باندې سفر کوم د مين په 40 سال سفر کوي دغه چې انسان د اون څنغست شوی دي اون سو مين ته انسان مانس شو مینه کون کې یا هغه مخلوق چې د خالق په د سره مين کوي نو دا سفر د منی تي ده د سف... منی دا لار د ما او تا, تا پرتا د فرشتو ته او جنا ته د نه پرتا یو د ترکو بنیازی بل عاشق شو او په پر هر باندې می بل پر هر پیدا شو او سي پاک صل الله عليه وسلم يا پیغمبران چې دي يا هو ما علينا الا البلاغ بس مون خبره درور سه ولا اوس کو نه نه پروا دی او خپل ډیوټي وکړل چې وای د الله <سؤال> سره مينو کوي زمایته وای باو کوي او څوک نه کوي نخبل تاونه دي نو یو رحمان بابا وای چې دغه بنیازي د خي ترکس ته خيسته وته خيسته څوکته رسول پاک صلی الله علیه و سلم او د الله ولیم بل عاشقیت دا مینا نو دا پر هر باندې په هر پرهر پیدا شو دا یو پر هر دیو پر هر باندې چې تنور زخم شي لکه لکه زخمي دي او نور زه مشي یحو اشقیدا نو اشقیم یو پر هر ده بیا د تته پچا مینه د غو بنیازیدا ب پروا ی دا غو س پروان نش تکو توس رکیمنا وک کنه ک مکو تکو د الله د الله د پیغمبر سر مینکه مین صلی الله علیه وسلم نو تا پی ملاز نشته ده پتاي ملاز ده دغه ته بنیازی وای یو د ترک بنیازی بل عاشق شو په پر هر باندې بل پر هر پیدا شو دا ميز لا زخمی کوي چې خدای پاک امينه مو سره کوم سکلاته وای چې زمون څه سوګي د تاړو په جنم نه دا نه اهل زوی پلار بس خادیکا چې له پشتې لیم پر سر پیدا شو یو نه اهل زوی او اګه نا لایقې په هر قدم باندې او په هر منېټ باندې خپل پلار او مور خپقای نو دغه مور پلار به سه خوشاله شي په دې بچ باندې چې د د د پښتا د د نسلنا یو نالایق ځوی پیدا شي نالایق ځوی نالایق اولاد ته چلکې مور پلار ور شرمه مول پلار مور پلار ازار کی نو کم پلار او مور خوشاله هغه پلار او مور خوشاله اولاد نیکانوي او د خپل مور پلار او د خپل مشرانو او د الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم اطاعت کړي او فرمان فرمان برداری کړي بیا بروغ د عاشقې لرنځ نشي په هر تن کې د غم اثر پیدا شو سوق چې د عاشقې پر رنځ باندې غم جن شو وړه مينه داسې دا مرز ده چې په دې باندې سوقم بیمار شي دې بچرته دې بیماری نه سم نه شي هر تن کې د غم اثر پیدا شي په هر وجود کې چې د مينې د غم اغه اثر پیدا شي نو دا غم د مينې چې دایو بيماری تایه او د ورځ دې د دې بیا شکرګې غینا بس لکه مينې د الله سره شروع کا نور بیا ګورا ځانته بده الله راکاږي لکه د الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم مینا د اطاعت او اتبع دارنادا او دا انسان ځانته راکاږي نو بس چپدې لار دې تک شروع کوم دا مواې چې بس په پنی ملار کې او پاتشم خامخه الله او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم راسه او په اخر کې رحمان بابا وای چې هنر عیب کبي عیب هنر کا د رحمان ودور دا هنر پیدا شو چې هنر عیب کبي یو هنر دې یو عیب, عیب وی عیب جوړتوي کنه نقصان نقص جوړتوي یو هنر دې هنر نہ خلقتا فائدہ رسي اقل بورتو یو اقل دي یو بیاقليدا نن سبا چې ته هنر عیب کوي او عیب هنر کا په دې زمانہ کې هنر خلق ستوي د بل دوک کول خپل مادي مفادات د بل نموندل او ناجایزه یا پجایزه ترقه د ته هنر وي دبل په جیب کې پیسې دا تاسو په طریقه دغه پیسې راوخ کله خپل جیب ته دی راورسول په تجارت دا تاجران چې دین دا چل کوي دا باسان چې دین دا چل کوي دا سرانندغه چل کوي هر بااختیار چې دی د کو علم حاصل کړي دی د کو هنر حاصل کړي دی د پاره چې دا دبل نبا څنګه جیب ته په جیب ته پیسې راو ترنبا سمه یو وخت یو ډاکټر کامران نو میده کامران سیف کامران برهان سیف دلتراغلو په تبلیغ کې سماو سره واخو دا غبلر نو سپریم کورٹ چیف جسټیسن پاتې شوی او واخ پله دې ډاکټر دې نيرو سپیشالیست دې نو دا منګنا سو یو ملګری دې سوال وکاو او چې دې سوال کړه او داغنو دې سید بخشاد هاجی سید بخشات صاحب نو آغا د تاسو کوم چې را ډاکټر صاحب د سپیشلایزیشن سره تو سپیشلایزیشن چي دي او ډاکټر ایکي دا مہارت حاصلول یو ایم بی بی اس ډاکټري ساده یو ماهر ډاکټري دا مہارت څه شه ده نو آغا ورته جواب ورکوي چې مہارت یعنی سپیشلایزیشن په ډاکټر ایکي نو ریسنه دي بس دا دایچی تبد مریض نفسيات د مریض ذهن استعماله او داغه په جيب کې یو سمړパイ سي دي ابل خپل جيب ته راننه باسي وسط ریکبا داغه جيب ته شي خپل جبډکه نو سپیشلایزیشن کې تاسو د قخی نو ارام ډاکټر او سپیشلایزیشن سپیشلایست دي دا ماهر ډاکټر دی یوښه دي نو دا اوس هنر دي سی اس اس ټي پی اس پی د اف ام ام پی اس ته یوښه دی بل څه دی کنه دا ټول هونر دي څه هونر دي دا د نقصان هونر دي د بل د لوټلو هونر دي نو چې هونر عیب کبي عیب هونر کا دا هونر چي ده د لپاکار د چي تا بل تفيده ورسوله خود تاسو چلوکو د غرت علم چي ده شعور چي ده منصب چي ده اوهدا چي ده عقل صحت دا خو یو هنر دی دا الله تعالی د دې لپاره درکړی دی چې په بل ت خیر ورسه نو ته چې په دې باندې ځان ته خیر را رسې او نور ته نقصان رسې نو دا هنر دی عیب کو دا دی عیب کو نقصان دي ته جوړ کو او عیب هنر کا کم چې عیب دی نو دې خپل هنر وي و دې چې کم دایل مو دا هنر تاسو په دنیا کې نه کو تاجر دی او کو افسر دی او کو ډاکټر دې کوهار سیز دې نو دېstl کې د د جکم هنر دکړې دا عیب ده دا هنر نه ده او دا ګټه هنر وای او چې کم هنر ده انسان ته د خیر رسولو اغه اغه عیب کړي چې نه دا په فایده سیز ده دا نقصاني سیز ده بل چا ته خیر مرسته وبس خو چې په خپل مزه کې رحمان بابا و چې هنر عیب کوي عیب هنر کا داسې زمانہ شو چې عیب ته هنر و هنر ته عیب وای درحمان در په دور دا هنرل پیدا شو رحمان دابا په زمانه کې داسې هنرل پیدا شو چې خ د لبد کې او بدله خ کې د نفیس د نفکار د نف عہده د نف منصب د نف درجه هغه د نقصان کې او د نقصان هغه د نف کې د ځان لپاره د رحمان د کلامه چې تاسو خو شی نور ته ورسلام